من عاشقان د چایو د رسول الله مبارک دا څه کنه ده لیکن من د رسول الله مبارک نه مخبل فالو لیدل من انګریز ته مخالو لیدل او کې ګیاما د پیغمبر جامه مبدی چې د انګریز د غم خوخه ده د پیغمبر شکل په کې ګوبنه ما خبره ګور ټوله ده نه زه به دې ته خبر نه کوم د پیغمبر شکل زما بدی شي د انګریز می خوخ ده د پیغمبر گفتار تنیم تیار اوڑے دوتا کہ پیغمبر سوئی اگے اوڑے اوڑے دو تم نیم تیار او دا انگریز گفتار میں خوخ دے نن پلان کی انگریز پہ حوالوں کے میں پلان کی انگریز دا خبر کرے دے او پلان کی شاعر انگریز دا ویلی دے او پلان کی دا ویلی دے پہ مثال کے ورکو قسم پا خدای که در طول دنیا و خیاران را یوزه که پا اقل و پا خیار توب و پا انسانیت که در مادی کل محبوب پیغمبر تا رسید گفتار که در ننگ انگریز چل چلن زمان در انگریز جامع زمان در انگریز اغیطه گرم در معیشت و سول در انگریز تعلیم در انگریز دین تا سپت کتل مور پلار تا پسپک نظر کتل مور پلار تا پسپک نظر کتل ولی انگریز و تا پسپک نظر گولی دا مور پلار قدر نا دا خد پسی تلل چه خد دیو کل مور پلار پیش حکومت پیشا کاغی دوڑای ورکی ور بگی کلی خپل کار کوا ولی انگریز پسی روانه خپل خولی پیغمبر پسی نیم روان زما پیغمبر سوئی زما پیغمبر وی نگواری کمور پلار دی بوداگانم شی او تا تستغ سپوریم وی خولی ربا افنو باسی ما تا شریعت وی چه کمور پلار دی کافری نو گرجی تا و دا کفر عبادت خانی تا به نبوزی خو کداب غریبانان پخپل لال لورات لینشو نو خیر پشه بیام کورتا را وی زنان سپک گورم مور تا پلار تا نو چیو سکره مورو پلار تا سپک گوری دا انگریز خوی کئی نو دی با پیغمبر تا کم نظر بانی خوی گوری یو عالم خبرمی او اوری دلی دیو عالم دا پنجاب می مدرسی مخی والارم دیکی یو سلی راگی اگا عالم دا غسلینم ناخلی خواقوی چید نا پاکستان پا احلا احد اعلا احد دی اغوی دا سره که دا کم زیادو دا نن دا دی او حده ده که دا پاکستان دا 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 صدارت او دا وزارت از ما برابر سره ده مضبوط او حده بانده ده او دا سره دا مدرسه مخی تراغی او دا یو شپیتو او یو لکو روپو گاڑی نکس شو او چابی ور سره دا چابی دا گاڑی مخبر دریوین کئی او چابی دا سی پا دیگو تا کتاوی کستا خیالی بازی خلق شو قیزان خی موټر چابی براو باسی او خلکو مخه جیب کې واچوا جیب کې نه چي دا سه تاوی د خلکو په مخ کې دا شو کوي چې نظام د غټ موټر خاوند نیم دا چابی نو ګوته کې تاویږي چابی ور سره دا غټ چابی لګیا دا سړی دا لوی سړی دا لوی سرکاري نوکر هغه چابی دی په ګوته کې تاوی او راتلو سره چې څنګه راغی نو اردو کې راتلو سره وای چې منظم ولاړم یو سو طالبان نورم دی عالمان پس یہاں وہ ہے دلتا اغشتا یہاں وہ ہے دلتا اغشتا اغسی پس منگو تبی چی وہ خمانا اغا دلتا اغشتا اغسط شیرے تسیہ دے او چابی گتا کتاوی وی دی غریب نمنالی بیا بیا وی وہ اغا س اغسط تگنگے کروگے پیجن مون پیجن چې سړی دا کومه قابلیت سړی دی ډېر لوی سړی دی مونږ وايي تاسو څه خبرې کې وو ستا وي وی جو وو کام کرتا ہے چې هغه کار کوي هغه سړی چې هغه کار کوي خدایا هغه نه پیجنو او نه هغه کار پیجنو یہ وو ہے جو وو کام کرتا ہے مانا دا هغه شتا چې هغه کار کوي خدایا هغه څوک دی او هغه کار څه کوي څه دی
وہی منگ پوئی شوخو منگ پرے چھے دے ہوئے امام تو چھے پوئی نشو ہمیں سمجھ نہیں آیا وہ کیا چیز ہے وہ کام کیا چیز ہے آغاز تو دے دا کار سرے وہ جو انسان کو مرنے کے بعد پیک کرتا ہے انسان چھے کلے مر چھنو پیک کئی ہے پیک کل پہ جنے کلے چھے ویلم بھئی کفن و تو وروا چھے صندوق کے وروا چھے اور قبر کے ساتھ چھے مطلب یہ دو جسو لمبول والا شتا غاصل چھے مادا ملیو لمبئی سو شتا دے چھے بیا ما پلالا کفن ورکی نو گورا دا سم نوئی چھے وہ آدمی جو میرے باپ کو غسل دے دے میرے باپ کو کفن پہنائے میرے باپ کو تابوت میں بند کرے میرے باپ کو قبر میں اتارے دا سے نوئی پوئی گی نا پا دی پا غسل پوئی گی نا چھے ملی لبلا غسل ہم سو کر گئی پوئی گی پا دی نا چھے ملی لبلا کفن ہم سو کر گئی کفن اگا سوئی اگا دا سے تعبیر کی لگے اس کھڑے پا دکان کے سودا والی دارا لپیک کا چھے کرتے ہیں اسے ناغے والا پا پلاسٹک ٹکڑا کی لاول ان غاڑی نبیہ والا پا دا گتے پا دا غا کی واچے پا کاتن کے نو پلاسٹک پی بند کی نو دلوی دا کورتا وڑا نو دا غا دا خیال دی نو غسل غریب پی جنی نو کفن پی جنی نو جنازہ پی جنی نوی وہ معنی یہ ہے کہ آدمی جب مر جائے تو اس کو پیک کرتا ہے جس طرح مرشی جائے گا پیک کی وی مونکو پی پیشو پیشو چی دا آغا سالی غواری وی مونکو تو چی ولی سوک ملے شوی دی وی دا ما پلار پلار میں مرد یو سالی پکار دی چی آغا دا ما پلار پیک کی ہاں او قبر تے ورکس کی بس دخو پیشم چی مطلب ادا دی چی دا ما دا پلار غسلو کی کفن ور کی تابوت کی بن کی او خخی کی دا سالی شتکنا خو گورا دی دمر غم جنم ندی دوم را فکر منم نده که ده پلار پسی خپشی آغا آغا چابی پا گوتا کتاوی مطلب دا ده چه دا پلار بی ملده دا پیک که و قبر ده و رسوه چه میتی خلاص که تاسون تا پوست که ماستی دا خدای دا پارا با خبر کهو دا مولا خبر پریده دا خدای دا پارا با خبر کهو دا زمان طریقه دا و کدا دا انگریز طریقه دا وان انگریزانو کی چی مڑی ہوشی اکثر تے زوی نی خبر حکومتی والا پیک کی حکومتی والا پا کپڑا کی ان غاڑی سادر کی دا سی ان غاڑی مالی دلی دی دا بازی مڑی اگر ان غاڑی پا سادر کی پلاسٹک تے تو کی لکا سنگا چی او شیطن غاڑی او تد آگی نا کفن تو کی سپین تے تو کی پلاسٹک تے گیر چا پیرا تو کی بند پا بند دے او گنڈے زبا بشیر جان سر دقا چل کو دا تے نا پریدر دے برا چا پلار قبر تے او سی دا چل بده سر کم کفن بده تاوما او سر او پی بی پک یوشان پتوما او پلاشتک ارول برال مغسپین او بده غن من تاوام چه قبر که یولتا و اطول ملی بغر کی و که یولتا پا قبر کی والا کنا لحد ما هدا و تبای ما بی بیرس غر کی کری خدای دی بشیر جان دیر خوشحال کی اللہ دی ولدیر برکتون اور کی مونگو سر گپو لگو خوشحال شو سرم دیم دا سے دیر خسر نہیں نرے دیم چی مونگ زان لگیر کی کنا ناغا سوئی چی مونگ برابر ای بیا زور رانو باسی مطلب دا دیر انگریزان وقت چل چی ملی بس کفن تی تو کی کفن تی غزبینا ٹوکرا تی تو کی پلاسٹک تی تو کی بس پیک شو لگا چاہتا چی سوک توفا لیگی او بس بے صندوق کی واچی اولان دی خخ کی یو انسان چی پلار سر دا چل که یو اغا انسان چی اغا دا پاکستان دا وزارتی و زمان قابل سلی وی دا پلار پا مرگ نپویگی دا پلار پا کفن نپویگی دا پلار پا غسل نپویگی دا پلار پا خخول نپویگی دا پلار پا جنازه نپویگی او پلار مرد و پا گوتا که چی ابیانی تاوی خوشحال خوشحالی دا چی دا سوکرال پیک کی او قبر تیزر و رو گرده جی دی غم نخو پا مر خلاص چم کن انا ایمان و تبیه چه بلکل شتا دا سلی شتا زا چه زو ویزان سرم طالبان واقشتل او کفنم لار که پا دکان که پا خپلو طالبانو پا پیسو واقشتل او ورلو او دا پلار ملو پا کور که درنا او جیبا منظرو خوا چه پلاری من ورلو او کتا نو لاسونه دا کتن یو خوابل خوتیو دا سلی لاسونه خوارو خیز گست رفتن
یو پہ خورا و بلا راغوندا وا او سترگی غاڑے وے سترگی او ادا سے دا مخ اچت نیولیو او خلی وازا وا خلی وازا دا لاس یو یو خوا بل بل خوا پیو راغوندا یو غزیدلے سترگی بقی بقی دی او دا سے اسمان طرف تے مخ دے خلی وازا دا خدای دسر و سوکو زکا مڑی خوچی مڑشی نو زر والا دا وارسان سترگی پٹی کی پسترگو والا گوتی کی دی دا قانون دی پسترگو والا زر گوتی اک دی که دا سترگی وازی پاتی نشی او زن والا زر پس پینا ٹوکلا یا پخلا ٹوکلا اتلی چه خلی وازی نشی لاسون والا زر سم کی خپی والا سمی کی دی وقتی گرمی او دا خپو دا گوتی والا اتلی چه اصنا دا خپی کگی وگی پاتی نشی خلق بخان دی سبق و مسرح نمڑی داغی وقتی گرمی خلقی برابر کی وچی گنتد ودری پی تیری شی نمڑی دمرک لکشی چی بیسو کلاست شی خوادوری نسو خفخ ودوری شی از دمرک لکشی وی که لسون خواروارو خلی کلاو دا او سترگی غلی دی او مخی سٹ کوک دی او یو پراغوندو بلا ارتا دبا باسر اسو دا خوزان لمصیبت دی دا خوکا مدرسی تا یو لطول طالبان بتی یریگی دا پلار دا سی بچی رو دا پلار بچو تا دا دنیا تعلیم خی خود دین نه لری ساتی دا آغا پلار دا چه قرآن و دین پوری خان دیو بچی تاوی بچه پری دوا دا زلی خبره شبا دنیاوی تعلیم ہو که چه خم مضبوط پیسه گٹه او خل مضبوط دا شپیتو یو لک روپو گاڑی در تولاری او دا پینزو شپیتو کروڑ روپو پا بنگلکی گرده او یو خبل خود دا اق پلار دی او سترگی دی وازی دی او خل دی چپا کلی دا او دا خلی نا دی او سیو لوی دیو جوڑا دا او لاست یو خبل خود خور دی او خپی دی کگی دی دا قصی بچی دی پکارو دی پلار بچه دا بچی جماعت تنی بو تلی جی ملالی بوزم دی پلار با پا ما شنبالی که چه دل اسکول که سٹوڈنٹو دا تم وم جماعتو چه دا ملالی نی بو تلی دی خپلا نا دی خبر چی مڑی سر بستکه دا مڑی پا غسل نپوی گی نو پلار با پا دی خو پلار نا دی پوی کلی که پلار پوی کلی ملالی بو تلی بی دو بیانوی چی وو ہے دو پا خپلا دا پلار لمبو دا بدانوی چی دا ما دا مڑی پیک که دا با بیان پا خپلا لمبولی و کفن بی ورکلو لاس پی بولی سم کلیو خدا دا انگریز تمخ دی پیغمبر تمخ نشتا وی بیا موتا او با گرم اکڑی او گرمائشم ولی ٹکڑیم گرم اکڑی لاسونم ولی گرم کل نمور لبرابر کل سترگی خو نکی دی خلق خو نکی دا خزورم ولی گو گرمیم کل خپی سطریقم ولی جوڑک لکفنم ولی ورکب من پا تالیبان اولم باو صندوق کم بند که خخم که دغی سړی مونږ په موټر کې واپس مدرسې لرا وستو وی چې مدرسې لرا وستو وی قلم کاغذ شته وی مونږ ورته وی چې ولې وی تا فلنی وګوره کنه وی مالک ته وی چې لکه قلم کاغذ راوړه وی چې راوړه وی ولیکه تاسو په دې تفصیل چې تاسو څومره پیس کیږي چې درکړ ولیکه تاسو غبلا کار وکړه یو یو بل خپل فیس راته ولیکه چې درکم وی مونږ ورته وی قل ما اسالكم عليه من اجر ان اجري الا على الله من تعالى ارسلنا لكري في ستان نغوالو مزدوري تان نغوالو من بفيس مزدوري تان نغوالو الله نغوالو زكا كاجي يرا دې مېس کې خبره آیا ده شو په دې کې دخل کو د مليان بدیش په دې کې بدیش خیرات تیس په خدمت تعالی مولا طالب ولار دی چې تاره د خپل پلار د لمبولو چل نه راځي نو مولای درته لمبی چې تاره د خپل پلار د کفن چل نه درځي مولای ولا ورکوي که ستاره د خپل پلار د خخولو چل نه درځي جنازې چل نه درځي نو مولای درنه کوي تا ته عقیده ده مولا ښی عمل درته ده مولا ښی او مفت یې درته ښی په دې کې هم زموږ مولیان بدی شي دا ولې روړو دا د لوی سړي قصه مې وکړه د ده رخ او د ده نظر پیغمبر ته نه دی نظر یې چاته دی انګریز ته دی زمونږ نظر پیغمبر ته نه دی نظر مو چاته دی انګریز ته دی لباس د هغه خوښ جون د هغه خوښ طریقه د هغه خوښه کور د هغې په نمونه جوړول خوښ دی جامه د هغې په نمونه خوښه ده پینټ او شرټ د هغې په نمونه خوښه ده د جینکو د ویښتو سټایل د هغې په نمونه دی د جینکو نمونه د هغې په نمونه دی د جنکو ویخته او د جنکو جامه د هغه په نمونه ده د جنکو ګرځېدل د انګریز په نمونه دي زمونږ ګرځېدل د انګریز په نمونه دي.